بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال. قدرمنو ایکسایز پولیس سټیشن پېښور ازلان صاحب او د هغې ټیم انسان چې کله بېلارې شي د پیسو هوس یې واخلي نو بیا ځان یې لارې ګوري چې زه به کومه لار خپلوم چې څه ترلاسه کړم. قدرمنو په دې وطن کې د منشیاتو خلاف تاسو ګورئ زموږ لا تعداد پروګرامز وشو په هر لیول زموږ یو کوشش شي چې په دې اویرنس کریټ شي او نوې نسل ته پته ولګي چې دې نه ځان وساتئ. په دې کې واک هم دي زموږ پروګرام هم دي بل ها څه راته وایم. قدرمنو د مرګ سوداګر د یو نه بله لاره خپلوي د یو پینترې نه بله پینتره او طریقې واردات خپلوي خو لار ولې داسې جوړوي چې د منشیات دی په چم نه په هر لور خواري شي. پرنی پروګرام کې دا د ایکسایز ډپارټمنټ دپاره نه بلکې د ټولې نړۍ دپاره یو نوې خبره ده چې د قالین پتار کې به ته هیروین څنګه پیروي او دا به اړې دا چې کوم دوه کسان ولاړ دي دوی په دغه کار کې ککړو په یو ناکه دوی ګیر شو ورسره هیروین هم او ورسره تقریبا 6.5 kg سمثینګ هغه د قالین تار هم را پیدا شو چې په هغې کې هیروین و. دا هیروین به دي په کومه طریقه جوړول حالانکه تاسو به حیران شئ بھئی تار دی تار کې ته هیروین څنګه وړې چې داسې کې. قدرمنو اول خو دا وړه غوندې کې ویډیو تاسو وګورئ او دغه ویډیو نه به تاسو ته اندازه وشي طریقې واردات څه دی او بیا به انشاءالله العزیز د ازلان صاحب سره خبرې کوو. دغه ویډیو وګورئ او بیا سره خبرې کوم. یہ بھائی یہ اسی طرح ہوتا ہے. قالین کا یہ ڈیزائن ہے. یہ قالین کا ادھر سے ادھر دھاگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے دھاگا کو جو ہے نا اس طرح سے ادھر سے کاٹ کے اس کے پھینکنا اس طرف. ٹھیک ہے بعد میں جو ہے نا یہ قالین کا یہ درمیان بادر کے درمیان سے ادھر سے کاٹ لو تا آخر تک. پھر جو ہے نا یہ درمیان سے بھی ادھر سے بھی جو ہے درمیان سے کاٹ لو. پھر یہ اس طرف بادر ہوتا ہے اس کے بھی درمیان سے ادھر سے کاٹ لو. جو ہے 4 تقسیم ہوگا. اس کے ادھر سے نکالتا ہے پھر جو ہے نا اس طرح دھاگا ہوگا. اس طرح عام دھاگا ہوگا. یہ رنگین والا جو ہے نا پھینک دو یہ ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا یہ ضرورت نہیں ہے. پھر اندر سے جو ہے نا اس طرح دھاگا نکلتا ہے اسی شکل میں جو ہے نا ذرا سخت بھی ہوگا ذرا موٹا بھی ہوگا. یہ اس طرح کر کے اندر سے اس طرح ہو کے ہوتا ہے. انہوں کے جو ہے نا آہستہ آہستہ نکال کے جو ہے نا اس کا الگ کر کے شافر میں رکھ لو. ٹھیک ہے نا شافر میں رکھ لو. یہ سخت بھی ہوگا یہ موٹا بھی ہوگا. یہ سارا چیز اس کا اندر ہے. ٹھیک ہے نا اسی طرح موٹا تار ہوگا. ٹھیک ہے اور اس سے نہیں جانتا پھر ویڈیو کال کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے نا ویڈیو کال کر کے پھر میں آپ کو دکھا دوں گا جو ہے نا قالین کا ادھر سے کاٹو اسی طرح موٹا تار ہے. ازلان صاحب یو جهانمن او زه حیران پدې شوم چې موږ انټرنیشنل سفر ډېر کوم په ټوله دنیا کې ګرځم د کورونې له کبله خو بهر نه یم وتی خو د امریکا یورپ د انګلینډ او چې څومره غټ ملکونه دي زه ځم دا غټ مې ورته په دې وي چې د دې چې کوم د په ایرپورټ باندې د چیکینګ کوم طریقې کار د هغه انتهایي ایډوانس دی د ټیکنالوژي دا په یو ضرم ته اخوا دېخوا کولی نه شي. حیران دا یم چې دا قالینونه بهر ملک ته هم لاړل نو د دې په ایرپورټ چې کوم د دې تنظیمات لګېدلي هغې هم دا قالین ډیټیکټ نه کو او دا قالینونه لاړل خوارو شو. نو زه حیران دی خلکو ته یم چې دوی دا چل د کوم ځای نه زده کړی دی. بهرحال دا کیس خو تاسو ته راغی او کسان دغه دي ماتکړی ورته لګېدلي دي. دا خو ماشاءالله مختصر غوندې کې تمهید وتړو پوره قصه او واقعه راته بیان کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. یوسف جان صاحب اول خو ټول نه مخکې ستاسو د ټیم ډیره شکریا چې تاسو یو ځل بیا د ایکسایز تاڼې پېښور ته راپېښه وکړه او رالی
د نن دا کیس د عوامو د پاره د پروګرام کتونکو د پاره هم ډیر به یو دلچسپ او ډیره د حیرانتیا یو پروګرامي په فلمونو کې او په افسانوي کردارونو کې خو به داسې کیسې خلکو اورېدلي خو په ریالټي کې به خلکو نه یې کتلي دا پرون زمونږ په ناکهبندۍ باندې یو ګاډی راغلی دی جنرال روټین ناکهبندي وه ګاډی راغې موږ وله اشاره ورکړه او ګاډی چې کوم دی نو لږ مخکې لاړو په جي ټي روډ باندې په یوټرن کې تاو شو او اپوزیټ سایډ باندې ټوورډز نوشهره وتښتېدم زمونږ ګاډو ورپسې د هغې تعقب وکړو الټه سایډ روان شو الټه سایډ باندې زمونږ ګاډو د هغې تعقب وکړو او ګاډی چې کوم دی نو موږ راکابو کړو الحمدلله او دا دوه ملزمان موږ د هغې نه ګرفتار کړل د ګاډي نه منشیات برآمد شو هیروین او دا هیروین چې کوم دی ډېر یو یونیک شانتې طریقې واردات دی د دوی تارونه په ګاډي کې برآمد شو انیشلی موږ د پاره هم ډېره حیرانتیا وه چې تارونو نه د هیروینو سمیل راتلل او هغه په یو غټ شاپر کې و ډېر زیات تارونو تقریبا وزن به و د هغې څه د پاسه 6 kg او ازلان صاحب دغه تارونو چې دی نو دغه د هیروینو بینې کوم بوی دې راتلو د هغې موږ چې هغه تارونه لږ په هغه سپاټ باندې لږ د هغې لږ انالیسز هم وکړو موږ ته دا فیل شوه چې په دې تارونو کې دننه څه ډرګس چې کوم دی نو دا میلاو کړی شوي دي بیا د دې سره موبایل فون وې موبایل فون چې کوم دی نو د هغې نه ډېر حیران کن څیزونه موږ ته دغه شو هغه ویډیوز چې کوم دي نو هغه به تاسو کتونکي هم ګوري په دې پروګرام په وساتت سره هغې ویډیوز کې د دې پوره طریقې کار چې کوم دی نو هغه ورکړی شوی دی دی دا تارونه راوړي او په هیروینو کې چې کوم دی نو ډپ کی بیا هغه تارونه ویسي پنجاب ته د هغه تارونو نه چې کوم دی نو قالینونه هینډ میډ چې کوم قالینونه دي هغه جوړ شي او دا قالینونه تھرو کوریر چې کوم دی نو یو ایس ای او یو کې ته ولیږلی شي هلته د دې قالین سره بیا دیو تھرو ویډیو چې کوم دی نو د هغې ریورس انجینیرنګ ښیي چې دا قالین به واپس کولاوي څنګه او د دې به کم پوډر به تې څنګه وباسي پوډر به تې څنګه وباسي او په کمو کمو تارونو کې هیروین دي د دنیا یو مشین زه وایم چې دا به سیز دغه نه شي چې یو تار چې په هغې کې هیروین دي هغې پکې ګنډلی دی قالین د هغې نه هغه تارونو نه ګنډلی شوی دی او هلته قالین بیا دوباره کولاویږي او د هغه تارونو نه واپس چې کوم دی هغه هیروین راوباسي زما خیال دی چې سمګلرز خو چې کوم دي نو هغې خپل طریقې بدلوي چې یو طریقه ونیولی شي بله راشي خو چې دا کومه طریقه دوی انوینټ کړې ده الحمدلله ایکسایز په دې کې کامیابي حاصله کړه موږ ډېر ان ډیپت چې کوم دی انویسټیګیشن کوو لګیا یو ډېر لرې پورې پکې موږ تللي یو نو دا کیس چې کوم دی دا د قانون نافذ کوونکي ادارو دپاره او د عوامو دپاره د ټولو دپاره یو ډېر دلچسپ او ډېر حیران کن کیس دی چې اوس ته په دې سیزم نظر ساتي چې اوس لکه قالینونه چې کوم روان دي پای کې ګنډلي تارونو کې هم هیروین دي تر دې حده پورې لکه د دوی دغه شوی دی او دا بیسیکلی د انټرنیشنل چې کوم سمګلرز دي دا د هغې فیسیلیټیټرز دي د هغې پیډلرز دي دا سیزونه دوی وړي هغه وایرس بیا هلته په قالینونو کې دغه کېږي او داسې بهر ملکونو ته څومره پیرې یا ټرانزیکشن شوي د دې قالینونو دوی څه وایي د دې د فونونو خو چې کوم دی نو څه ویډیوز او داسې ویډیوز چې کوم د دې ځای نه لیږلي شوي دي هغه ویډیو هم موجوده ده بیا چې کله هلته رسېدلي دي هغه ویډیوز هم دغه ده چې هغه سیلونه کله کولاویږي هغه ویډیوز هم د دې په فونونو کې موجود دي یعنې قالین رسېدلی او کولاوي په دې ویډیو کې ښکاري هم او په دې ویډیو کې چې کوم سړی ښکاري څه ځایونو کې نو هغه دې کې کم یو دی دا چې کوم دی د رازق چې کوم دی نو دی پکې هغه ویډیو کې دی د دې دواړو تعلق چې کوم دی نو زموږ د ګاونډي ملک نه دی او په قوم باندې دا ترکمان دي قالینونو جوړولو سره د دوی قومي او رشته شته او زه به دا ووایم چې ایکسپرټیز دی یو لیګسي د پر وراثت کې ورته یو څیز ملاو شوی دی دا قالین سره د دې خو بس دا ده چې اوس پکې یو نوی انوینشن راغی او دا هم یو ټیکنیک دا هم دی چې قالین کې دننه سټرا چې کومه ده پښتو کې چې ورته نچه وایي هغې کې دوی کنسیلمنټ وکړي او هغه نچې بیا په دې قالینونو کې دننه وګنډي خو دا څیزونه نیولې شوي دي مخکې نیولې شوي دي خو دا تار والا چې کوم نوی انوینشن دی نو دا اوس په دې فیلډ کې یو نوی ډسکوري ده دا دې دواړه دې کې ګیر شو جی جی بالکل دواړه په دې کې ګیر شوي دي او په دې باندې ایف آی آر شوی دی او تفتیش بس روان دی جی خو د دې پروګرام دا مقصد عوامو ته دا ظاهرول دي چې اکثر خلک وایي یاره دا منشیات ولې نه کنټرول کېږي موږ تقریبا په هر پروګرام کې دې وضاحت کوو د منشیاتو کنټرول کولو کې یو غټ اوبسټیکل دا هم دی چې د دوی
ډیر تیزه سره خپل طریقې بدلې لګیا دي بیا طریقه د دوی دونه ایڈوانس راځي دونه چې اوس پکې مشینونه هم فیل کېږي لګیا دي ظاهري خبر ده چې کم ویډیوز چې کم کارپیټ او کم قالینونه رسیدلی دي نو هغه د سکیننګ مشینونه تیر شوي دي او هغه نه دي ډیټیکټ شوي چې هغه دونه ایڈوانس لاړل نو خبر ده چې کوتاهي زمونږ نه دی کوتاهي زمونږ او لږ مین پاور مسله شته چې زمونږ تعداد دونه نه چې څونه د دې کار برډن دی یا د منشیاتو دغه چې څونه زیاتېږي لګیا دی په معاشره کې تاسو سټرنث هغه شان نه دی زمونږ سټرنث د هغې مطابق نه دی خو دا قطعا نه ده چې زمونږ په کوششونو کې څه کمی راغلی دی یا زمونږ په کار کې څه کوتاهي راغلی دی او ریزلټ یې ستاسو مخې ته دی جی اصلا صاحب یو خبره وزه دا کوم چې دا خصوصي خو ستاسو په کریډټ راغی د ایکسایز په کریډټ باندې چې دا چې کومه نوې پینترا او طریقې واردات دوی د پتار کې د هیروین او د سمګلو کولو اخو تاسو را مخامخ زما په خیال چې دا ډېر غټ اویرنس دی یو دې سره تړلی یو خبره بله کوم ستاسو خبره په خوله کې بخښنه غواړم چې دا تقریبا چې دا 1 کیلو هیروین دی په قالین کې هلته ورسوي نو په بین الاقوامی منډۍ کې د دې قیمت څومره تقریبا 1 کروڑ نه ابو بیا ما چې څونه د دوی چې مونږ انټروګیټ کړي دي یو قالین لیګونو مرسوره خرچه راځي نو زه وایم چې میکسیمم لکه قالین په جوړولو باندې که میکسیمم یې 1 لک روپو پورې به خرچ راځي که دا عمر رسي نو په دې باندې به کاسټ یې میکسیمم د 10 لکس دی پر راشي 10 لکس ما ډېر زیات یاد کو دا ودونه نه خو لکه په دې کې پروفټ ډېر زیات دی او بیا د 1 kg بیا چې څونه سټرنګز زیاتېږي لګیا دي په قالین کې دننه نو دونه د هیروین کوانټیټي په قالین کې زیاتېږي لګیا ده او زه به دا وایم چې دا کریډټ د یو فرد نه دی دا د ریاست دی او د ریاستي ادارو دی چې خدای پاک د ریاست له یو بری ورکو په یو کار باندې او انشاءالله دا سلسله به همدغسې جاري دا بودرېږي نه دوی به طریقې بدلوي موږ به د دې تعقب کوو انشاءالله چې کوم ځای ته هم دوی ځي موږ به پسې رسو انشاءالله الله مو کامیاب ساته ستاسو کامیابي زمونږ کامیابي دی د دې ریاست بلکې زه هم د ټولې نړۍ کامیابي دی نشه څوک خوښوي څوک هم نه نسوار څوک خوښوي څوک هم نه یو عامه شانته نشه ده که نه پاتې لا غټې نشې مهذب خلک د نشې نه نفرت کوي او د نشې خلاف ستاسو جنگ او جهاد دا به جاري انشاءالله موږ به ملاتړ کوو وړه غونډه کې دمه اخلو بیا د دوی سره خبرې کوو څنګه وروره الحمدللہ نوم دې څه دی عبدالرازق رازق بھائی چرته ژوند تیرے کہاں رہتے ہیں آپ ہم متک میں رہتے پشتو نہیں بولتے ہیں آپ سیکھی بھی نہیں ہے آپ نے سیکھے تھوڑا بہت آپ جیسا نہیں اچھا تھوڑا بہت بول لیتے ہیں بس گزارا حال ہے بچیان دي څومره دي دولس سونه دولس بچي دا د یوې بیبي نه دي دوه بیبیانې ښه الله یې ته بچي لري عمر به دې څومره درې کم سال 50 دا راته ووایه چې د قانونو کار د څونه مودې راسکے ان کو اردو میں بولوں اردو میں بتائیں بے شک یہ پہلی سی جو ہے نا ہم نہیں کرتا تھا یہ جو ہے نا ابھی تقریباً 2 مہینہ ہو گیا ہم ادھر سے ادھر شفٹ ہو کے آ گیا ابھی کہاں سے کہاں شفٹ ہوئے ہیں افغانستان سے پاکستان شفٹ ہو کے کتنا عرصہ ہوا آپ تقریباً 2 مہینہ ہو گیا اچھا 2.5 مہینے تو کرتے کیا ہیں آپ ہم جو ہے نا یہ سبزی کا ریلا ہے اس پہ سبزی بیچتا ہے اچھا گاڑی چلانا کہاں سے سیکھے آپ نے افغانستان پہ افغانستان سے اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو جس گاڑی میں آپ آ رہے تھے نا تو آپ رکے کیوں نہیں جب انہوں نے آپ کو اشارہ دیا یہ سفید اس وقت سفید تیز تھا نظر نہیں آیا اندھیرا تھا بعد میں تھوڑا آگے جا کے رکنا تھا پھر انہوں نے پیچھے سے آیا پھر آپ نے غلط روٹ کیوں لیا جو بندہ بعد میں لے لیا اچھا بعد میں کیوں لیا سامنے سے آنے والے اگر لوگوں کے ساتھ اگر آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا تو جو ہے نا ہم بھی مورنا تھا نا پشاور کی طرف تو غلط سائڈ سے کیوں مڑے غلط سائڈ پہ کیوں چلے گئے یہ جو ہے ادھر سے اتنا لمبا راستہ نہیں جو غلط راستے سے ہم سیدھے جائے آپ رکے کیوں نہیں آپ کو رکنا میں نے رکنا چاہیے تھا اس اندھیرے سے جو لائٹ مائٹ نہیں دیا ہم گزر گیا بعد میں جو آواز دیا پھر میں نے جو دیا آپ بالکل اپنے سائڈ پہ چلے گئے اپنے ہاتھ پہ یا دوسرے کے ہاتھ پہ چلے گئے الٹے ہاتھ پہ آپ نہیں جا رہے تھے ادھر سے الٹے ہاتھ پہ آ کے پھر جو ادھر سے موڑ لیا نا تو گاڑی آپ نے کیوں نہیں روکی پھر بھی بار بار میں نے کہا نظر نہیں آیا سفید تیز تھا تقریباً 80-90 پہ آ رہا تھا پھر انہوں کے نزدیک آ گئے کون سا ٹائم تھا مازدان صاحب سحر وہ رڑا ہوا جی آؤ رڑا ہوا خبر مطلب روشنی لگی آؤ رڑا ہوا اور یہ غلط سائڈ پہ جا بھی رہے تھے آؤ جی دی منی نا دی تو کم ویڈیوز کی دیکھ کاری لگیا دے
دی هغه نه مني ویډیو کې دی په خپل د موبایل فون نه چې کوم ویډیوز ریکور شوي دي هغه د تمن خایو او د هغې نه انکاري دي. بہت ساری ویڈیوز میں آپ نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کو سر کو میں نے بتا دیا, سر کو میں نے بتا دیا. دوسرا بندہ نے بولا جو ہے نا میں ویڈیو بنا دوں گا تو میری بات کو تم اسی طرح سے بتا دو. میں کتنا مال آپ لے کے جا رہے تھے؟ میں مال کو جو ہے نا اس نے بتا دیا اس کے لے جاؤ, اس کے لے جو کیا تھا؟ تھار تھا اس کا. میں نے مجھے بتا دیا یہ حفیم ہے, اس کو پہنچا دو لاہور پہ. ٹیم کتنا تھا اس میں حفیم کو جو ہے نا اس نے مجھے نہیں بتایا. کہاں سے کہاں لے کے جانا تھا؟ خراسان کیمپ سے لاہور لے کے جانا تھا. اچھا, اس نے کتنے پیسے آپ کو دینے تھے؟ اس نے میں نے جو ہے نا 30,000 بولا, اس نے بتا دیا 20,000 دوں. اچھا, یہ آپ سے ذرا رزاق صاحب بتا دیں آپ کہ آپ پڑھے لکھے؟ بس قرآن حفظ کیا, جو اتنا پڑھا لکھا نہیں, 3-4 تو کتنے درجے پڑھے ہیں آپ مدرسے سے؟ 3-4 درجے پڑھا. پھر اس کے بعد چھوڑ دیا؟ اس کے بعد جو ہے نا حفظ کو شروع کیا. حفظ ابھی 24 سے پارے یاد ہے آپ؟ سارا کبھی یاد ہے جو ہے نا 24-4 سے پارا جو ہے نا تھوڑا سا کچا تھا, وہ بھی رمضان. اچھا. تو قرآن کے حافظ ہیں آپ, پھر بھی آپ افیون لے کے جاتے ہیں, کیوں؟ وہ جو ہے نا عید آ رہا تھا, میں نے جو ہے نا اس کو بتا دیا تھوڑا پیسے کے لیے. پھر اس نے بولا یہ سامان پہنچا کے جو آپ کو پیسے دیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ افیم ہے اور اس نے 30,000 دینے, آپ نے انکار کر دینا. انکار کرنے غلطی ہو گیا نا. دا ویډیوګانې به تاسو ګورئ, دا هم تاسو ته بخکاری قدرمنو, دا تقریبا د پاسه 6 کېجي دا تار دی, دا دی سره برآمد شو. په ویډیو کې هم دی ناست دی, ځان ته حافظ قرآن هم وایي. کیا ہو گیا آپ کو؟ 12 بچے ہیں. چلے یہ میں مان لیا آپ نے کچھ نہیں کیا, لیکن آپ نے افیم, چلو میں مان لیتا ہوں کہ وہ ہیروئن نہیں تھا, افیم تھا, لیکن یہ 12 بچے کون پالے گا؟ آپ کی 2 بیویوں کا کیا ہوگا؟ رازق صاحب کچھ تو آپ نے سوچا ہوگا نا. وہ 12 بچے کچھ کھاتے بھی ہیں کہ نہیں, کچھ پہنتے بھی ہیں کہ نہیں؟ وہ 2 بیویاں بیٹھی ہوں گی اپنے 12 بچوں کے ساتھ. آپ کو اس چیز کا احساس ہے؟ آپ کو احساس نہیں ہے, اس لیے آپ نے چند ٹکوں کے عوض اپنی کا بھی سودا کیا, موت کے سوداگر بھی بن گئے, اور آپ کے اندر جو حافظ قرآن ہے آپ نے اس کو بھی مار دیا. آپ کو پتہ ہے آپ کو اپنے بچوں سے کوئی عشق نہیں ہے, کوئی محبت نہیں ہے, وہ آپ کے کام سے بھی لگتا ہے. لیکن یہ مجھے بتائیں کہ اگر اس نے آپ کو افیم دیا کہ لے کے چلے جائیں تو آپ نے انکار کیوں نہیں کیا؟ انکار نہیں, کے پیسے ضرورت تھا. کتنے پیسے دیے اس نے؟ اس نے دیا نہیں ہے, وہ بولا اس کا پہنچا دو, دے گا. کتنا؟ اس نے بولا 20,000 دے گا, میں نے کہا 30,000 دو, بس یہ بات ہوا. اچھا, کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ ٹھیک تھا. پشاور میں کب سے رہ رہے ہیں؟ اٹک میں تک سے 20-25 سال ہو اس کو گئے. کب سے جانتے ہیں؟ اس کو بہت پرانا جانتا ہوں, دوست ہے میرا. یہ کب سے رہ رہا ہے ادھر؟ یہ 2.5 مہینہ ہو گیا یہ تک آیا. یہ پہلے کہاں تھا؟ پہلے افغانستان میں تھا. آپ کو پتہ ہے افغانستان کتنا خوبصورت ہے؟ تو ماشاء اللہ ہم نے نہیں دیکھا, بہت 55 میں آیا تھا. ہمیں افغانستان سے بہت محبت ہے, آپ کو پتہ ہے. بس اللہ کرے سب کو مجھے. اور جب بھی تمہاری اس ملک کی بات آتی ہے میں بڑا جذباتی ہوتا ہوں. بڑے خوبصورت لوگ ہیں, اسلام پہ مرنے مٹنے والے لوگ ہیں, ہر لحاظ سے بہترین ہے. اور آپ کے ساتھ یہ چیز جب جڑ گئی ہے تو بہت سے لوگ بہت سی چیزوں سے نفرت کرنے لگیں گے. چلے مجھے بتائیں جی, کیا لے کے جانا تھا آپ نے؟ قالین کا کام کرتے ہیں آپ؟ جی نہیں, میں قالین کا کام نہیں کرتا. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں رکشہ چلاتا ہوں, رکشہ بیچتے بھی ہوں, چلاتا اس بھی دن ہوں. گاڑی کون چلا رہا تھا؟ گاڑی بھائی چلا رہا تھا. اچھا, آپ نے بھائی کو نہیں کہا کہ بھائی روک دیں آپ؟ اس نے, میں پیچھے بیٹھتا ہوا تھا, ہم کو نہیں پتہ لگا چیک پوسٹ آیا نا. اچھا, اس نے ایک دم سے اسپیڈ مار کے گزرے تھے. جب اسپیڈ اس نے ماری اور غلط روٹ پہ چلا گیا تو آپ نے اس کو کہا نہیں کہ روک دو؟ اس ٹائم ہم کچھ بھی نہیں بول سکا اس کو. یہ گاڑی چلا رہا تھا, ہم پیچھے تھا, ہم کو رات نیند آ رہا تھا, ہم پیچھے سوئے ہوا تھا, ہم کو نہیں پتہ. کتنا کیا کیا برآمد ہوا آپ کو پتہ ہے؟ ہم کو بالکل بھی نہیں پتہ. ہم اس نے ہم کو لایا تک سے چلے گھماتے پھر آتا ہوں نا, اس وجہ سے میں آیا ہوں. ابھی آپ کو پتہ جو چلا کہ اس میں ہیروئن والے دھاگے؟ بس ابھی ہم کو پتہ چلا ہے, اس سے پہلے پتہ نہیں تھی. اس سے پہلے اس کام میں نہیں, ہمارا شکر الحمدللہ اچھا ریکارڈ ہے, میں کوئی ایسی کام نہیں کیا. میں نے یہ جو چیزیں برآمد ہوئی تو یہ کس نے کیا, یہ کس نے ڈالے؟ اس نے پتہ نہیں, اس نے گاڑی تھی بھائی نے رکھ کے آیا پیچھے سے. تو یہ تو آپ کا اچھا دوست ہے. بس غلطی اس سے بھی ہو گئی, آگ کے حرام سے بھی غلطی ہو گئی, کیا کریں. تو آپ کو پتہ تھا تو آپ نے کہا تھا کہ بھائی یہ کام نہیں کرنا؟ میں ہم کو پتہ ہوتا, ہم اس کے ساتھ پہلے تو نہیں آتا. ہو سکتا ہے اس کو 20,000 ضرورت ہے, ہم دے بھی دیتا. اچھا,
نہیں پتا تھا. بال بچوں والے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کتنے بچے ہیں؟ ہمارا 4. 4 بچے. جی ادھر اٹک میں ہی رہتے ہیں؟ اٹک میں رہتا ہوں. ازلان صاحب یو د الیکشن ته دغه غواړم دوی سره خټوره بارمدګي شوې ده د دې د ګاډي نه هر یو سیز بیا د داګو دا سړی مخکې د چې کریمنل ریکارډ د خلکو شته کنيشته تی خو اسم نه مني تاسو د اټیټیوډ به تاسو ته اندازه کیږي چې لګ ډیره خدا خدای چې دا ټیکنالوژي چې کومه ده کنه دا موبایل فون زمونږ ماشاءالله زمونږ خلک قرآن خوري زمونږ خلک قسم خوري په دروغه باندې هر څه کوي د تم سحر موي چې خدای چې دا موبایل فون دروغ نه وي خدای چې په دې کې دا ویډیوګانې چې کم دي نو دا دروغ نه وي خدای پاک بلیسنګ نه باقي خو انسان باندې خو اعتماد پاتې نشي په دغه موبایل کې د دې کانټیکټس د دې ویډیوګانې د جوړولو طریقه د لګولو طریقه هر یو ټرانزیکشن پورې پاکستان بالکل ډیر زبردست قسمه انفارمیشن دی پای کې او دا د چې اوس ویډیو د فون نه دا من خو نه دغه کړي او خو د خپل دوی بیسیکلی چې قالین بکله ډیسپیچ کوو نو دا غي سره یو انسټرکشنز د پاره یو ویډیو تلا چې هغه سره به انسټرکشنز لګو چې د دې په کم ځای کې کنسیلمنٹ دی د هیروین په کم ځای کې پراته دي د تارونه په کم ځای کې لګیدلي بیا د هغه د کټ کولو د راوستو طریقه د هغه د لپاره دی ویډیوز ریکارډ کړي دي هغه د دې فون نه ټول هغه انفارمیشن موږ ته ملاو شوی د موږ پای کې فردر انویسټیګیشن هم کوو لګي تفتیشي صحیح ان شاء الله مخکې روان یو نورم ډیر د انفارمیشن د چې موږ ډسکس کول نشو په سټیج بہت ساری ویڈیو آئی ہیں آپ کے موبائل سے اس کے بنانے کے طریقے شاید بتایا ہوگا. نہیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں جی یہ آپ کے موبائل میں اتنے سارے ویڈیوز اتنے کانٹیکٹ ہیں یہ بنانے کا طریقہ یہ بھجوانے کا یہ کہاں سے آپ کے موبائل میں آئے یہ خراسان والا نے جو ہے نا بندے کے ساتھ آپ کا کیا کنیکشن ہے جو بندہ یہ ویڈیوز میں آپ کو بیٹھا کے وہ کہتا ہے وہ اس کے ساتھ آپ کی کیسی دوستی ایک بار جلال آباد کابل آیا تھا اس وقت ملا ہوں بعد میں آیا تھا اور رحمانہ اسپتال پہ مریض لے کے آیا تھا اس وقت جو ہے نا آپ کو پتہ ہے کہ یہ اگر آپ سے افیون بھجوا رہا ہے تو یہ مطلب اور منشیات بھی بھجواتا ہوگا کچھ اندازہ ہے آپ میں نے گیا نہیں ہے پہلے بار ہے اس کے ساتھ جو ہے نا اس کو پہلے اندازہ تو ہوا ہوگا کہ اگر آپ سے افیون بھجوا رہا ہے کسی جگہ پہ تو شاید احتیاط اسی وقت جو ہے نا حفیم مجھے جو ہے نا ذہن میں نہیں آیا تانے پہ آ کے دیکھا وہ حفیم کا سمیل آ رہا تھا پھر اس وقت حفیم ہوا اس نے بھی نہیں بتائی جو ہے نا مثال اس کے اندر یہ ہے وہ اسی طرح تو آپ کو تو بڑا پچھتاوا ہوگا بڑی تکلیف ہوئی ہوگی بہت زیادہ تکلیف آپ کو بھی بڑی تکلیف ہوئی ہوگی بس یہ غلطی نال پھنسا ہوں پھر اللہ پاک رحم کرے یہ ہو سکتا ہے اور کچھ بھی نہیں بول سکتا ہے دا د مرګ سوداګر دي الله دیو کی چې کم هم د مرګ سوداګری خدای دې په خپل تورو وي هغه ته خو زمنګ دارونه ولاړ هم دي لیکن چونکہ آپ کو پشتو سمجھ میں نہیں تھے میں ایک دو باتیں اردو میں کہہ کے اس پروگرام کو تمام کرتا ہوں یہ جو موت کے سوداگر ہوتے ہیں نا ان کی زندگی بڑی کم ہوتی ہے اگر ان کی زندگی لمبی بھی ہو تو یہ کانٹوں پہ بسر ہوتی ہے جیسے آگ کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں قارون کو دیکھ لیں اس کو کمانے کا بڑا شوق تھا کہتے ہیں کہ کئی اونٹوں پہ اس کے خزانوں کی کنجیاں گھوما کرتی تھی اس کو کیا کہتے ہیں یار کیز اتنی کیز تھی دونوں کنجیانے ہوئے اور اللہ پاک دغس انجام کو بڑے کمانے کے تم لوگ شوقین ہو اللہ تم لوگوں کو ہدایت دے ہمیں ترس ہے ہمیں افسوس ہے آپ لوگوں کی جوانیوں پہ اور آپ جس کام میں آئے ہیں اللہ آپ کو ہدایت دے اور آخر میں دعا کروں گا ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے وردیاں پہنی ہیں یا نہیں پہنی لیکن وہ اس منشیات اور زہر کے خلاف کوئی جہاد کر رہے ہیں جو وردی والے ہیں انہوں نے تو اپنے فرض نبھانا ہی نبھانا ہے کیونکہ انہوں نے قسم اٹھائی ہے لیکن میری ان لوگوں ان بھائیوں دوستوں سے بھی گزارش ہے چې تاسو پڑھ کے قسم مخره کې چې تاسو په علاقه کې سو خرسي نغور شان هغه سړی خبر کې چا په لاس واچي نو وی پړق دی ولا سن خيچي الله تعالی رزق په حال باندې رحم وکي او په اخر کې چې کم انټرنیشنل کم خلک دی وغي زموږ دا پروګرام اوري نو غي دی هم زموږ دا میسج مخ کې بوزي چې اوس د قالین پتار کې هم هیروین لیګل کیږي نو په دې پنتراو په دغه سیزون باندې هم لاس واچوي چې دغه کوشش هم د مرګ د سوداګر ناکام شي یو جهان مننه